बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नन ज़मन क्लास थे माइक्रोटेक इंटरनेट सेटअप मतलब माइक्रोटेक रूटर था इंटरनेट राविस्तल इनकोल और बैद आगे ना आउटकोल खपल पीसी था या लैपटॉप ठीक शो कल जी आईएसपी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर वालों ने नेट आखिरी नवागो ताला दो किस्मा राकी या मतलब डीएचसीपी मनी आगे कि आईपी गेटवे हर से आगे की एड हुई तब सिर्फ बस पर लैपटॉप तो लगे लैपटॉप इंटरफेस न आईपी खत्म की तसर बने राशि او که په روټر کې نو روټر کې به ډایرکټ اډ کې نو تاسو سره راشي او که نه سټیټ کې نو یې به تعالی بیا ډي ان اس جدا راکړي ګیټ وے به جدا راکړي سبنیټ ماسک به جدا راکړي آی پی ار څه به تعالی راکړي هغه به مینولې دی کېچې نو په سټیټ باندې هم بیا کلاس واخلو نن زمون کلاس دی په ډي سی پی څنګه اډ کیږي مایکروټیک روټر کې مکه مطلب څه کلاس کې ویلو چې کله روټر چې وي هغه نوې وي نو هغه بیا په بلینک پاسورډ باندې لاګن کیږي یا باقي شا باندې پاسورډ دی هغه به ورته اچوي دا بلینک باندې لاګن شو زموږ راشو ټرمینل ته صحیح ده لږ زوم دا به زه پاسورډ واچوم اکا پاسورډ به دوباره بیا دته زما پاسورډ چینج شو په دې ځل نوم ورکم نعیم روټر 1 دا دته نوم راغی اوس په دې کې مونږه چیک کو چې مونږ سره په دې کې انټرنیټ کار کوي کنه کوي نو روټ ټو هوست روټ مطلب دا چې هوست ته بالکل روټ نشته پوه شوې اوس موږ څو کو تاسو ته څو پیجونه دي کې کولاوم هغه مقصد دا دی چې تاسو ته خیم چې دي کې چې کوم آی پی اډ کیږي یو بدل ته موږ سره آی پی روټ ته موږ راشو څه شو دا دی آی پی راوټس ټیک شو دې کې موږ سره روټ اډ شي اتوماتیک کله چې موږ ډي سی پی کلاینټ اډ کو یو موږ سره دا اډ شي دې کې ټیک شو دا دلته کوم یو به موږ سره آی پی اډرس کې اتوماتیک آی پی اډ شي دې کې دلته موږ سره ومه آی پی اډ شي دا دوه شو ها دینه بعد انټرفیس ته راځو انټرفیس کې نمبر کوم ګوره ایدر 1 چې دی زما هغه وین دی صحیح ده وین کوم باندې چې زه انټرنیټ ان کوم خپل روټر ته دا وین شو نو مې داسې او ایدر 2 چې دی دا به زه لین کم صحیح شو دلته دا نوم ورکوم لین اپلای اوکې ښه دا وشو اوس ګوره ما سره ایدر 1 او ایدر 2 دی ایدر 1 چې دا زما وین دی او 2 لین دی زما لپټاپ سره کنیکټ شوی دی ها اوس موږ دینه بعد موږ را شو آی پی ته ډي ایچ سی پی کلاینټ دا ګوره آی پی ډي ایچ سی پی کلاینټ ډي ایچ سی پی کلاینټ ته څنګه موږ رالو دلته به راشو ډي ایچ سی پی په دې نه دې ته چې راشو ډي ایچ سی پی کلاینټ باندې به کلیک کوو ډي سی پی کلاینټ باندې او سوري دی کې زه خطا شوم خو بیا پلس باندې به کلیک کوو پلس باندې چې کله موږ کلیک کوو نو دې ځای کې به دا ایدر 1 چې دی دا به سلیکټ کوو کوم چې ستا کوم یو انټرفیس چې ستا د وین وي هر یو پورټ چې وي ما دا ایدر 1 سلیکټ کوو او یوز پر ډي ان اس دا به پکې هم شي دا هم او اپلای اوکې ها ګوره دلته دا آی پی کې موږ سره انټرنیټ 1 ته آی پی اډ شو دلته ګوره روټ مې اډ شو خیال مو دی اوس پینګ ګورو دا ور موږ سره نیټ راغی نیټ زموږ په هوس کې اوس چلیږي ټیک ده دا موږ سره تیزه کې لګونه زه ګډوډ شوم زه ته دې کې تاسو ته واپس دوباره یو ځل بیا ښیم چې مطلب آی پی ډي سی پی ته څنګه راشي ډي سی پی کلاینټ باندې وکړئ کې پلس باندې بس ډایرکټ تاسو سره مخکې اپلای اوکې بس دا کوم کار دی صحیح ده ها بیا غنه بعد چې کله تراشي آی پی ته ورشي डी एन एस ته آی پی डी एन एस ها डी एन एस دې کنه دې نمخ کې چې کوم یو منټ ایڈمن پاسورډ بیا غواړي هغه وجه دا چې په زوړ پاسورډ لاګنې ما ته پاسورډ چینج کړم ما ته بیا په نوې پاسورډ نه لاګن شي دا پاسورډ غواړي دا به زه فل کوم اوس موږ سره نیټ راځي ها پینګ 8.8.8.8 دا وره موږ سره پینګ کیږي ها موږ سره انټرنیټ راځي پینګ نه ریپلای مو ته راځي
ها کنټرول سی باندې دا ودرېږي. اوس زمونږ پینګ GOOGLE.com ګوګل به مونږ پینګ کوو. دا ګوره ګوګل مونږ سره پینګ کېږي. پوه شئ. بیا مونږ راشو IP ته DNS سرور 8.8.8.8 دا به ایډ کو اپلای اوکې ها دا ایډ شو. اوس موږ سره دلته انټرنیټ راغی زموږ روټر کې دننه اوس موږ سره انټرنیټ شته پوه شوې. اوس دا موږ بهر ته وباسو. دا ګوره IP موږ سره هم ایډ شوه هر څه موږ سره ایډ شو. نو د هغې دپاره به موږ څه وکړو موږ به ورکړو پورټ له IP ایډرس پلس ایکون باندې به کلیک کوو. دلته اوس IP ورکوم 192.168.100.1/24 او ادر 2 ته ولې زموږ لین چې دی هغه 2 دی. دا ګوره نیټورک به دا په خپله راوچتې دا IP موږ سره راغله ادر 2 ته راغله. دې نه بعد به موږ لاړ شو IP دې ته ورکړه. دې نه بعد موږ لاړ شو IP ته فایروال ته نیټ باندې به کلیک کوو. بیا به پلس ایکون و SRC نیټ دی ټیک شو. ایکشن ته به راشو دا به ماسکوریټ کو ماسکوریټ اپلای اوکې. دې ځای نه هم دا کار خلاص شو. دې نه بعد موږ راشو IP DHCP سرور ته DHCP سیټ اپ ته. دلته به خپل د لین والا انټرفیس سلیکټ کو ادر 2 نیکسټ بالکل صحیح دا کوم چې ایډرس د اوټ ورکې نو 1 ګیټ وے شو 2 نه والا 254 پورې به دې سره ډیوایسونه کنیکټ کېدای شي. DNS سرور به موږ دې ځای کې 88 کو 8.8.8.8 نیکسټ دې ځای نه هم دا کلیر شو. دا هم وشو. DHCP کلاینټ موږ ایډ کو فایروال کې دا ایډ کو او IP ورکړه پورټ ټوله موږ سره صرف د کومره کارو په دې کې. اوس NCPA.cpl انټرنیټ 2 ته پراپرټي ته په لاړ شو. IP به ختمه کړو ولې تاسو ما وخت ویلو دا په DHCP باندې دی. اوکې کلوز. دا ګوره ما سره کته انټرنیټ راغی دا ما سره انټرنیټ راغی. اوس دې ځای کې دا د دې ګورو ما دلته راشه ډیټیل ته لاړ شئ. ډیټیل کې دې کوم IP اوچته کړله 192.168.100.254 او دلته موږ سره کوم IP ده IP ایډرس دا ګوره 100.1 داسې دا 253 252 داسې په کته به دا هغه استعمالوي. دې باندې موږ دلته اوس سپیډ ټیسټ هم وکړو. صحیح ده چې موږ سره انټرنیټ راځي. سپیډ ټیسټ دا ګوره موږ سره زمونږ د پورټونه کیبل کنیکټ دی او دا سپیډ موږ ته راکوي. دلته دې نه بعد موږ په دغه کې هم کمانډ پروموټ کې هم دا پینګ کوو پینګ 8.8.8.8 دا ګوره دلته موږ سره انټرنیټ راځي. دا موږ سره انټرنیټ اوټ کېږي. دلته کې نن کلاس زمونږ په دې باندې او دا ډېر ضروري کلاس دی دا پکې بلکې تاسو دې باندې ځان پوه کړئ څه مسلې نو ما ته کمنټ وکړئ زه به بیا وګورم صحیح شو. دا کلاس دا پکې ډېر ضروري دی. په دې کې اسان دي دومره څه نشته بس دا څو چیزونه دي پکې دا پکې داسې ایډ کړئ. مننه خوشحاله اوسئ.